وس باب صوم صرف صغیر ثلاثی مجرد صحیح اسباب فاعله يفعلو کم درې باب دی علم يعلم یا سمع يسمع. نو تدی باب علامت دی چې پدې کې بعد ماضی عین کلمه په ماضی کې به عین کلمه مکسور وي او په مضارع کې به عین کلمه مفتوح به وي. په ماضی کې عین کلمه دا به مکسور وي لکه سمع علم او په مضارع کې به عین کلمه دا به مفتوح وي. اوس تدی لومبه د صرف صغیر علم يعلم علما فهو عالم وعلم يعلم علما فذاك معلوم لم يعلم لم يعلم لا يعلم لا يعلم لن يعلم لن يعلم الامر منه اعلم. چونکی اعلم مونږه دو تعلمون جوړ کړی دی چې کله تا علامت د مضارع مونږه لري کو نو پاغه کې بیا عین کلمه مفتوح وا نو بیا مونږ په شروع کې حمزه وصلی مکسور راوړه نو اعلم لتعلم ليعلم ليعلم والنهي عنه لا تعلم لا تعلم لا يعلم لا يعلم والظرف منه معلم. چونکی په مضارع کې مضارع معلوم کې عین کلمه مفتوح ده نو دی وجنا په اسم ظرف کې هم دلته عین کلمه مفتوح رااله. مونږ دا ویلو کچري په مضارع کې عین کلمه مفتوح وي یا مضموم وي نو په اسم ظرف کې به هم عین کلمه مفتوح وي او کچري په مضارع کې عین کلمه مکسور وي نو په اسم ظرف کې به هم په دې دوه صيغو کې مکسور وي. والظرف منه معلم معلمان معالم معلم والآلة الصغرى منه معلم. تدیزین اخو ټول په یو وزن باندې دي معلم معلمان معالم معلم والآلة الوسطى منه معلمة معلمتان معالم معلمة والآلة الكبرى منه معلام معلامان معاليم معيليم. وأفعل التبذير المذكر منه أعلم أعلمان أعلمون أعالم أعيلم والمؤنث منه علما علميان علميات علم عليما. وفعل التعجب منه ما أعلمه وأعلم به وعلم. والصرف كبير وفعل ماضي معلوم علم علما علمو علمت علمتا علمنا تر د اخره پوری. مونږ ویلو چې کوم د فعل ماضی معلوم ګردانونه دي نو ثلاثي مجرد نه هغه په درې وزنونو راځي د فعل فاعل او د فاعل په وزن باندې. نو ضرب او نصر دواړه د فعل په وزن او وس علما د فاعل په وزن دي علما علما علمو او مجهول صرف په یو وزن باندې راځي د فاعل په وزن. د مجهول د ثلاثي مجرد ټول ګردانونه دا یو شانتي دي. مجهول له علما علما علمو علمت علمتا علمنا تر د اخره پوري. بیا مضارع معلوم يعلمو يعلمان او مونږ دا ویلو چې د مضارع معلوم هغه په درې وزنونو باندې راځي يفعل يفعل او يفعل. نو د يفعل هغه د يضرب دغه ګردانونه تیر شول د يفعل هغه ينصر دغه ګردانونه هم تیر شول او يفعل نو د يفعل په وزن باندې نو هغه د يعلم يعلم يعلمان يعلمون تعلم تعلمان يعلمنا تر د اخره پوری. بیا مجهول يعلم يعلمان يعلمون تعلم تعلمان تر د اخره پوری. بیا اسم فاعل عالم عالمان عالمون علمة علام علم علم علماء علمان علام علوم أعلام عالمة عالمتان عالمات عوالم علم عويلم أو عويلمة. بیا اسم مفعول معلوم معلومان معلومون دیکھ هم اغا تفصیل لے کم چی مونگا مخ کے ذکر کرو. وس دے لا يعلم ثقيلي گردان دا مضارع نو دا هم بالکل دا لا يضربن او د لا ينصرن د پشانتی دي. د مجهول ګردانونه خو د ټولو یو شانتی دي ځکه چې هغه ټول د لا يفعلن لا يفعلان لا يفعلن په دې وزن باندې دي. البته کوم د معلوم ګردانونه دي نو په دې کې به مونږه عین کلمې ته ګورو. نو په يضربن کې عین کلمه مکسور و په ينصرن کې عین کلمه هغه مضموم و په معلوم کې او دلته با عین کلمه وسو مفتوح وي میم نو تدې د حرکت به مونږ خیال کو نور یو شانتی دي.
لا يعلمن لا يعلمان لا يعلمن لا تعلمن لا تعلمان لا يعلمنان تر اخره پوری. بیا مجهول لا يعلمن لا يعلمان لا يعلمن لا يعلمن لا تعلمن لا تعلمان لا يعلمنان تر اخره پوری. بیا خفیفه کومه چې الف ته نو هغه نه به خفیفه ناراضي او نور صيغې دي لا يعلمن لا يعلمون لا تعلمن لا تعلمن لا تعلمون لا تعلمين لا أعلمن أو لا نعلمن. بیا مجهول مجهول لا يعلمون لا يعلمن لا يعلمون لا تعلمن لا تعلمن لا تعلمون أو لا تعلمين لا أعلمن أو لا نعلمن. بیا فعل جهد معلوم نو هغه 15 صيغې و صيغې او 2 صيغې نو دا دي لم يعلم لم يعلما لم يعلمو لم تعلم لم تعلما لم يعلمنا تر د اخیره پوری. بیا فعل جهد مجهول لم يعلم لم يعلما لم يعلمو لم تعلم لم تعلما تر د اخیره پوری. بیا فعل نفي معلوم بالکل د مضارع بشنده ګردانونه دي خو صرف بشروع کې لا ده. بیا فعل نفی معلوم مؤکد بلن ناسبه 15 صيغو له فتحه ور کوي د وونه بنون اعرابي غورځي او په 2 صيغو کې به عمل نه کوي. نو لومبه د معلوم ګردان لا يعلم لا يعلما لا يعلمو. بیا د لن ګردان لا يعلم د مجهول ګردان لا يعلم لا يعلما لا يعلمو تر د اخره پورې. بیا امر حاضر معلوم نو دا د اعلم په دې باندې مخکې مونږه خبره ذکر کړه اعلم اعلما اعلمو اعلمي اعلما اعلمنا. بیا تدیرنا د ثقيلې ګردان نو اعلمن اعلمان اعلمن اعلمن اعلمان اعلمنان. بیا د خفیفي اعلمن اعلمون اعلمن اعلمن اعلمون او اعلمن. امر حاضر مجهول لتعلم لتعلما تر د اخره پوری. بیا تدیرنا د ثقيلې ګردان دی. بیا د خفیفي. بیا امر غائب معلوم ليعلم ليعلما ليعلمو. بیا امر غائب بانون تاکید ثقيله ليعلمن ليعلمان دي ليعلمن. بیا د خفیفي ليعلمن ليعلمن لتعلمن لأعلمن او لنعلمن. بیا امر غائب مجهول ليعلم ليعلما ليعلمو. بیا تدینا دو ثقيلې ګردان دي او بیا دو خفیفي ګردان دي. النهي حاضر معلوم لا تعلم لا تعلما لا تعلمو بالکل کم عمل چې لم کوي نو هغه عمل لا نهي هم کوي. بیا تدینا دو ثقيلې ګردانونه دي لا تعلمن لا تعلمان. بیا تدینا خفیفي. بیا النهي حاضر مجهول لا تعلم لا تعلما. بیا تدینا د ثقيلې او بیا د خفیفي ګردان نو بالکل واضح دي. بیا کم نهی غائب و معلوم گردان دے او بیا داغینا ثقیله او بیا خفیفه نو دا بالکل واضح دی. خو صرف فرق پکې دا دی چې په دې کې به مونږه کم عین کلمه ده نو داغي په معلوم کې به داغي حرکت تخیل کو. په دې کې عین کلمه مفتوح ده په ینصرو کې عین کلمه هغه مضموم ده او په یضربو کې عین کلمه دا مکسور ده. والسلورم باب چارم صرف صغیر ثلاثی مجرد صحیح اسباب فعلا یفعلو چو المنع. اس باب کی علامت یہ ہے کہ اس کی ماضی اور مضارع دونوں میں عین کلمہ مفتوح ہوتا ہے. په ماضی کی بہم عین کلمہ مفتوح ہوئی اور په مضارع کی بہم عین کلمہ مفتوح ہوئی. نو منع لمبے صرف صغیر دے منع یمنع منعا فهو مانع ومنع يمنع منعا فذاك ممنوع. لم يمنع لم يمنع لا يمنع لا يمنع لن يمنع لا يمنع. الامر منه امنع امنع دادو تمنعون جوړ شوی دی. تا علامت د مضارع ته مونږه حذف کړه میم ساکینو نو بیا کوم عین کلمه ده هغه مفتوح و نو بشروع کې مونږه حمزه وصلی مکسور راوړه. امنع لتمنع ليمنع ليمنع والنهي عنه لا تمنع لا تمنع لا يمنع لا يمنع. والظرف منه ممنع نو چونکه په مضارع کې عین کلمه هغه مفتوح ده نو په اسم ظرف په دې 2 صيغو کې به هم عین کلمه مفتوح وي او د اسم علین اخو خطول گردان دا یو شان دی.
نو تدی بابو کم ماضی معلوم دی منعا دا دو نصوره بشانتی دی منعا منعا منعو منعت منعتا منعنا او مجهول خو د ټولو یو شانتی دی او کم د مضارع معلوم گردان دی یمنعو یمنعانی نو دا خو د مخکې چې کم باب مونږ ذکر کو یعلم او یعلمانی دا غي بشانتی دی او تدی د قشانتی دو کم د ثقلی او د خفیفی گردانونه دي نو هغه ټول دو د مخکې کم باب دی د یعلمو دا غي بشانتی دی په دې کې فرق نشته دی. باب پنجم صرف صغیر ثلاثی مجرد صحیح اسباب فاعلا یفعلو چو الحسب والحسبان گمان کرنا الحسب والحسبان دا مصدری دی. اس باب کی علامت یہ ہے کہ اس کی ماضی و مضارع دونوں میں عین کلمہ مکسور ہوتا ہے. پد سلورم باب کی د ماضی و د مضارع دواړو عین کلمہ مفتوح ہوا خو په دې باب کې د دواړو عین کلمہ دا مکسور ده. نو بیا صرف صغیر لیکل دی حسب يحسب حسبا وحسبانا دا دواړه مصدر دي فهو حاسب وحسب يحسب حسبا وحسبانا فذاك محسوب لم يحسب لم يحسب لا يحسب لا يحسب لن يحسب لن يحسب الأمر منه احسب لتحسب ليحسب ليحسب والنهي عنه لا تحسب لا تحسب لا يحسب لا يحسب والظرف منه محسب. چونکه په فعل مضارع معلوم کې عین کلمه مکسور وا نو دلته به هم په اسم ظرف کې عین کلمه په دې دوه صيغو کې مکسور وي محسب محسبان محاسب محاسب او د اسم الین اخو ټول په یو وزن باندې راځي د ثلاثي مجرد د صحیح نه. په دې باب کې هم د حسبه گردان دادو علمه بشانته دي د فاعله په وزن او کم د مضارع گردانونه دي د مضارع معلوم نو هغه دو یضربو بشانتی دی او دغه شان دي کم د ثقلی گردانونه دي نو هغه هم د یضربو چې کم د ثقلی او د خفیفی گردانونه مونږ ویلو نو هغه په دې کې هم دي ځکه چې څنګه الته عین کلمه مکسور وا نو دلته به هم عین کلمه مکسوره مثلا مونږ د یحسبونه لام تاکید بانون تاکید ثقلی گردان کو نو مونږ بداسي وایو لا يحسبن لا يحسبان لا يحسبن لا تحسبن لا تحسبان لا يحسبنان تداخره پوری او مجهول خو ټول یو شانتی دي لا يحسبن لکه څنګه چې د ينصرون مجهول د یضربون مجهول د يعلمون مجهول دا ټول په یو وزن دي لا يحسبن لا يحسبان لا يحسبن لا تحسبن لا تحسبان لا يحسبنان نو په دې کې سو تفصیل وغیرہ نور نشته. باب ششم صرف صغیر ثلاثی مجرد صحیح اسباب فعلا یفعلو چو الشرف نو دا وسو اخرنه باب دی. نو پدې کې تدی باب علامت دا دی چې پدې کې د ماضی او د مضارع دواړو عین کلمه دا مضموم وي. نو فعلا دا دو نو فعلا گردان دی شرفا فعلا بشان دو شرفا دی او یفعل یشرف ینصر تدغه بشان دی. لومبه تدی باب صرف صغیر ذکر کړی دی شرف یشرف شرفا فهو شریف شریف دا صفت مشبہ دی وشرف يشرف شرفا فذاك مشروف لم يشرف لم يشرف لا يشرف لا يشرف لا يشرف لا يشرف الامر منه اشرف دا د عنصر بشان دی چونکه علامت د مضارع نه رستو عین کلمه هغه مضموم ده نو موږ به شروع کې حمزه وصلی دا مضموم راوړه. والظرف منه مشرف مشرفان مشارف او مشرف مشرف چونکه د مضارع عین کلمه هغه مضموم و
نو دی وجنه مونږه د اسم ظرف په دې دوه صيغو کې با عین کلمه دا به مفتوح راوړو. والظرف منهم مشرف مشرفان مشارف مشيرف والآلة الصغرى منهم مشرف مشرفان مشارف دا خطول اخیره پورې یو شانتی دي. نو بیا د شرفا د ماضی معلوم ګردان دي شرفا شرفا شرفو شرفت شرفتا شرفنا دا دو فاعلا په وزن باندې دي. بیا د مجهول ګردان دي شرفا شرفا شرفو شرفت شرفتا شرفنا. بیا د مضارع معلوم ګردان دي یشرف یشرفان یشرفون او بیا یشرف یشرفان یشرفون. بیا چې تدی د یشرفو د مضارع معلوم کم لام تاکید بانون تاکید ثقيله ګردان دي نو هغه د ینصرو د ثقيله د ګردان بشانتی دي. په دواړو کې با عین کلمه مونږه مضموم وایو. مثلا لا یشرفن لا یشرفان لا یشرفن لا تشرفن لا تشرفان لا یشرفنان. نو چې په معلوم کې مونږه د عین کلمې یعنی د را حرکت تبا مونږه خیال کو او د مجهول ګردانونه خو ټول یو شانت دي لکه لا یش دغه عین کلمه بیا مونږه مفتوح وایو لا یشرفن لا یشرفان لا یشرف لا یشرفن لا تشرفن لا تشرفان لا یشرفنان. وس البته مونږ ویلو چې د کې د شریف دا د صفت مشبہ صيغه ده نو دا غي ګردان ذکر کړی دی په دې صفحه نمبر 42 باندې بالکل پړمبه کرخه کې کا گردان صفت مشبہ شریف شریفان شریفون شرفاء شرفان شرفان شراف شروف شروف اشراف اشرفاء اشریفة شریفة شریفان شریفات شرائف شریف او شریفة. پدې کې دا شریف شریفان شریفون او شریفة شریفتان او شریفات دا دو صفت مشبہ کمی مشهوري صيغې دي نو هغه دي. او نور مونږ ویل چې تدې کم دو ثقيلي ګردانونه دي نو هغه دو ثقيلي او د خفيفي یا نفي جهد بلم او د لن دا ټول دو ینصرو دو ګردانونو پشانت دي. بیا په صفحه نمبر 43 تدې په اخر کې وای خلاصہ یہ ہوا کہ ثلاثی مجرد کے کل 6 ابواب ہے. د ثلاثی مجرد تدې شپږ بابونه دي. یو د فعل يفعلوا لك ضرب يضرب. دویم د فعل يفعلوا تدې د لك نصر ينصر. دریم د فاعل يفعلوا لك علم يعلم او یا سمع يسمع. سلورم فعل يفعلوا لك منع يمنع. او پنځم د فاعل يفعلوا لك حسب يحسب. او شپږم د فعل يفعلوا لك شرف يشرف. ان شاء الله تعالی آینده درس کې به مونږه بیا کم د ثلاثي مزید فيه ګردانونه وغیرہ دي نو هغه به شروع کوو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.